السلام علیکم محترم لیدون کو مینوالو زموږ چینل آرکیټیکچر سټوډیو ته خراغ لاس نو امید لرم چې تاسو ټول به راتارو او جوړو سی رازو په دغه لیکچر کې موږ د اټوکټ د صفی هغه یونټ تنظیم کو او همدارنګه ابجیکټ سنپ څه شی ده او چیرې کاریږي نو راځئ چې پیل کړو. که چیرې مو زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی یا هم زموږ چینل ته نوی راغلی یاست نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بل آیکن باندې هم کلیک کړئ تر څو زموږ هر نوې ویډیو تر تاسو ورسیږي. بسم الله الرحمن الرحیم راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. کله چې موږ د اټوکټ صفحه خلاص کړو نو د هر څه نه مخکې باید لومړی موږ خپل هغه یونټ تنظیم کړو، یعنې خپل هغه واحد تنظیم کړو. نو د واحد د تنظیمولو لپاره موږ لومړی راځو فارمټ مینو ته. فارمټ مینو نه وروسته بیا یونټس باندې کلیک کوو. کله چې د باندې کلیک کړو نو داسې یو ډایلاګ باکس به موږ ته خلاص شي. نو بیرته دا زه بندوم. کله چې موږ په کوم کمانډ باندې کلیک کوو د هغې نه وروسته یو باکس خلاصیږي، هغه ته ډایلاګ باکس ویل کېږي. اوس دلته مثلا ما سره نور کمانډونه هم شته، راځم دا ټیبل باندې کلیک کوم، نور داسې یو دانه باکس خلاصیږي، د باکس ته ډایلاګ باکس ویل کېږي چې وروسته درسو کې به د باندې خبره وکړو. نو راځم د یونټ دپاره شارټ کټ د موږ سره یو این انټر. نو دا د یونټ خلاص شو. راځو دلته لینت او انګل. لینت یعنې طول او زاویه. ټول راځو ټول ته مونږ ټایپ انتخابو په کوم ټایپ کې وي ته غواړی چې دغه ټول کار کوي. نو دلته مونږ سره سلیکټ چې ده ډیسیمل ده، ډیسیمل طریقه دغه طریقه چې ده همدغه خپل اشاري طریقه ده. اوس که چېرته موږ یو اندازه ورکوو لکه 0.35 نو متره که نه، نو دا 35 سانتي متره کېږي. نو کله موږ دلته کلیک کوو نو آرکیټیکچر آرکیټیکچر باندې که چېرته زه کلیک کړم نو دا مونږ ته فیټ او انچ ښیي، هغه انچ بیا مونږ ته په کسری شکل باندې ښیي. نو راځو که چېرته انجینرینګ ورته کلیک کړم نو دلته فیټ او انچ ښیي، هغه انچ چې ده کسری شکل نه ده، همداسې کسری شکل باندې نه ښیي. نو دلته به موږ همدغه ډیسیمل انتخاب کوو ځکه موږ زیاتره د ډیسیمل څخه استفاده کوو، نور هیوادونه بیا د نورو دغه څخه استفاده کوي ټپونو څخه. نو موږ به ډیسیمل باندې کلیک راځو. پریسیژن هغه دقت انتخابوو. دلته په باندې کلیک کوو نو که چېرته موږ یو اندازه ورکوو نو د اشاري څو خانې دقت ولري، یو دوه درې څلور پنځه لس هر څومره چې تاسو غواړئ. نو زه ورته درې انتخاب کوم، درې خانې دي هغه پریسیژن دقت موږ ته وي. راځو دلته انګل. انګل کې ټایپ ته راځو ډیسیمل ډیګري، یعنی دا اوس هغه ډیسیمل ډیګري انتخاب ده. اوس ته کولای شي ډیګري، منټ او سکنډ او ګراډ او راډیان هر یو چې تاسو غواړئ هغه اندازه زاویه دې په هغه دغه باندې اندازه شي. نو تاسو ورته ورته انتخاب کوي. نو موږ زیاتره چې کاروو ډیسیمل ډیګري کاروو، یعنی درجې کاروو. نو همدا باندې کلیک کوم. راځو پریسیژن ده ته هغه دقت تاسو کولای چې دته هم انتخاب کړئ. را به شو دته دغه یو خانه انتخاب کوم. نو کلاک وایز د دې په واسطه موږ کولای شو چې هغه کوم اندازه ګیری چې موږ کوو هغه د مطلب د ساعت د عقربې مخالف وي یا همجهت وي. نو را به شو په دغه حصه کې موږ انچ ګوري. دلته تیار انتخاب ده. راځو دلته موږ خپل هغه یونټ انتخابوو چې موږ چې کوم کار اجرا کوو. موږ ته دې په متر وښودلی شي، سانتي متر یا هم ملي متر. نو دلته نور واحدونه هم شته دي. نو زه به راشم ورته دغه ملي متر نه بلکې سانتي متر. ملي متر موږ رسم تخنیک او نورو کارونو لپاره استعمالوو. را به شو دغه سانتي متر به ورته انتخاب کوو. په ده باندې کلیک کوم. هغې نه وروسته راځم په دغه لاندې برخه کې موږ سټنډرډونه لرو. راځو د باندې کلیک کوم. دغه درې سټنډرډ ده. دلته موږ سره انټرنیشنل ده، امریکن ده، جنریک ده. نو دلته به چې هر یو تاسو انتخابوي انتخابولی شئ. زه به ورته انټرنیشنل انتخاب کوم. د هغې نه وروسته اوکې. نو دا دغه زموږ واحد اوس تنظیم شو. اوس چې موږ کوم کار اجرا کوو اوس راځم یو لاین اخلم، داسې لاین اخلم. نو د سو ویم دی څلوېښت سانتي. ګوره هغه کوم کار چې موږ اجرا کوو هغه نور په موږ واحد سانتي متر شو. د هغې نه وروسته راځم اوس راځم په دغه لاندې برخه کې موږ سره سټیټس بار کې یو کمانډ ده چې ورته وایي ابجیکټ سنپ. دا چې ده په ده باندې که چېرته موږ کلیک کوو نو داسې یو صفحه موږ ته خلاصیږي. دلته دا بعضې ټیکمارک دي او بعضې ټیکمارک نه دي. نو دا څه دنده لري، څه وظیفه اجرا کوي. نو را به شو که چېرته زه اوس لومړی داسې یو لاین واخلم. داسې یو لاین مې واخیسته او پرې مې ښوده. اوس بل لاین غواړم چې د دغې هغه کونج نه شروع شي او همداسې امتداد واخلي. که زه اوس بیرته لاین باندې کلیک کړم نو دلته هغه کوم نقطه چې ده موږ ته مشخص کوي. نو که چېرته زه دغه ابجیکټ سنپ چې ده اوس آن ده موږ سره. ګوره دغه ابي رنګ چې غوره کړی وي نو دا بیا ابجیکټ سنپ موږ سره آن وي.
نو شارټ کټ چې دا F3 دا کچیر تاسو په کیبورډ کې F3 باندې کلک کما نو دا غابي رنگ لاړ سپین رنگ باندې تبدیل شو. کچیر تاسو اوس راځم نو هغه نقطه ماته نه مشخص کی ګورې، هغه نقطه ماته نه مشخص کی، مخکې راته مشخص کوله خو اوس یې نه مشخص کی. نو د کار د دقت لپاره موږ همدا ابجیکټ سنیپ څخه استفاده کوو. نو کچیر تاسو اوس په کیبورډ کې F3 بټن باندې بیرته کلک کما نو هغه نقطه ماته مشخص کی. اوس ګورم زه همدغه نقطې نه بیرته سټارټ اخلم، دلته به کلک کوم، اوس راځم همدغه مثلث شکل باندې کلک کوم، اولته راځم ابجیکټ سنیپ سیټنګ په باندې کلک کوم. دلته کوم یو چې موږ سره کلیک دی نو د هغه څخه موږ استفاده کولی شو، لکه سینټر لاین شو، مډ پوینټ شو، همداسې نور دغه عمودیت خط شو. نو که چېرته سلیکال و هم نو دا ټول ما سره سلیکي، یعنی دا ټول موږ سره کار کوي. نو که بیرته کلین آلو وهم نو دا ټول کار موږ سره نه کوي، هغه ټیک مارکونه لرې کیږي. نو زه به راشم بیرته همدا څو دانې ټیک مارک کوم. ټانجن لاین غواړي، ټانجن باندې کلیک کړه. نو تاسو کوم یو چې تاسو ته ضرورت وي دلته انتخابوي، د هغې نه وروسته به هغه کار پیل کوي. دا ده د ابجیکټ سنیپ هغه کوم شارټ کټ چې ما ویلی دلته اوس آن ده، او د هغې نه وروسته اوکې. که چېرته زه اوس راشم داسې یو سرکل واخلم، ګوره ما ته هغه نقطه ښایي، بس یو سرکل مې واخیست، بیا راځم بل سرکل اخلم. نو که چېرته زه دلته راشم هغه د میټ پوینټ ما ته وښوده. که چېرته ابجیکټ سنیپ اوس آف وي F3، که چېرته موږ سره ابجیکټ سنیپ آن وي سینټر راځم، اوس موږ ته هغه سینټر پوینټ نه ښایي، ګوري هغه سینټر پوینټ اوس نه ښایي. که چېرته بیرته ابجیکټ سنیپ آن کړم نو اوس کلته راشم هغه سینټر پوینټ راته مشخص شو. نو دا و د ابجیکټ سنیپ هغه دنده، دا ډېر ځایو کې کاریږي. نو اوس راځم دغلته یو بل لاین ده، شو سنیپنګ ریفرنس لاین، دغه باندې که چېرته موږ کلیک دا ګوره آن ده تیار. اوس که زه راشم داسې یو لاین اخلم او بیرته داسې راځم، او بیرته داسې راځم، غواړم چې دغه ریټینګل چې ده بند کړم. داسې چې راځم داسې یو لاین ماته ښایي، د لاین ماته دلته راځي. نو دا ریفرنس لاین ده، که چېرته زه داسې کلیک کړم نو همدومره اندازه اخلي. که چېرته بیرته کنټرول زیټ، نو که چېرته زه اوس همدغه ریفرنس لاین چې ده دا زه آف کړم، ګوره اوس آن ده. F11 شارټ کټ ده، راځو F11 باندې کلیک کوم. که چېرته زه اوس دلته راشم، که دلته څومره ودرېږم داسې راشم، ما ته هغه ریفرنس لاین نه ښایي. نو د کار د دقت لپاره موږ کولی شو همدغه ریفرنس لاین نه استفاده وکړو. ګوره اوس که راځم هغه د دې هغه ټول ما ته نه ښایي چې د ده ټول څومره ده. که چېرته زه بیرته کیبورډ کې F11 باندې کلیک کړم او بیا راشم دلته، هغه د ریفرنس لاین راته وښوده. دا د ریفرنس لاین هغه استعمال. اوس به راشو دلته موږ سره یو بل کمانډ ده چې R2 موډ نومیږي. د دې وظیفه چې ده، که چېرته موږ راځو داسې یو لاین اخلو نو دا موږ سره 0 درجه ده، ګوري دا موږ په قایمه درجه موږ کولی شو چې دغه لاینونه ډرا کړو. اوس 0 درجه ده، راځم داسې پورته 90 درجې شو، ګوره خو چې ځم بیرته 0 درجې ته وړي. که چېرته زه اوس همدغه R2 موډ آف کړم نو موږ کولی شو چې دا هر زاویه کې وغواړو، نو بیا دا کولی شو موږ ډرا کړو. دلته راځم R2 موډ F1 شارټ کټ ده، که چېرته زه سې کلیک کړم نو دغه سپین رنګ غوره کړه، غابي رنګ څخه ووته. نو داسې ګوري، که چېرته ګوره مختلفو درجو کې اوس موږ کولی شو چې دغه لاین ډرا کړو. که چېرته زه اوس کیبورډ کې بیرته F1 باندې کلیک کړم نو هغه R2 موډ موږ سره فعاله شو. د هغې نه وروسته راځو دلته موږ سره یو بل کمانډ ده د R2 موډ څنګ ته، پولر ټریکنګ په نامه. دلته موږ سره یو بل کمانډ ده چې F+ شارټ کټ ده، که چېرته موږ په ده باندې کلیک، دلته هغه R2 موډ موږ سره غیر فعالیږي. نو اوس راځو موږ یو لاین اخلو د همدغې دنده څه شی ده، اوس به راشو په دندې به خبره وکړو. داسې یو لاین اخلم، ګوري داسې ریفرنس لاین یې موږ ته راکړي، ګوري که زه داسې راشم ریفرنس لاین راته راکړي. په 100 درجو کې هر 10 درجو وروسته موږ ته یو ریفرنس لاین راکړي. نو دلته راځو موږ په دغه مسله شکل باندې کلیک کوو، نو دلته موږ ته ګوره وي هر 10 درجو وروسته یې تاته یو ریفرنس لاین راکړي، 10 شپېته 90. نو زه راځم 45 ورته انتخابوم. که چېرته زه دلته راشم هر 45 درجو کې ګوري موږ ته یو ریفرنس لاین راکوي. نو دا د دې ښهوالی ده، موږ کولی شو 90 درجو کې هم یو ریفرنس لاین موږ ته که چېرته فعاله وو نو R2 څخه استفاده کوو. که چېرته موږ غواړو په 40 یا 50 نو موږ بیا د پولر ټریکنګ نه څخه استفاده کوو. نو د هغې نه وروسته به راشو
دلته موږ سره یو بل کمانډ د باندې کلیک وګوري ګریډ موډ. د دې کله چې موږ د ټوکیټ صفحه د لومړي ځل لپاره خلاصو نو موږ ته داسې ګریډ دراکې داسې خانه خانه یې موږ سره دغه صفحه. نو د دې شارټ کټ چې دا په کیبورډ کې اف او ده اف او په واسطه موږ کولی شو چې دا ګریډ لري کو بیرته یې راوړو. راځو کچیر ته موږ په دې صفحه باندې رایټ کلیک وکړو نو داسې یو شارټ کټ مینیو موږ ته راکوي. دا چې دا ډیر زموږ په کار کې اسانتیا راولي. اوس کچیر ته زه یو لاین واخلم اسې لاین ډرا کوم نو کچیر دلته اوس رایټ کلیک وکړم نو داسې یو شارټ کټ مینیو ماته راکوي. نو د دې دند اوس غواړوي کچیر ته غواړي چې همدغه لاین همدلته قطع کړي نو انټر باندې موږ کولی شو دغه لاین قطع کړو کینسل باندې هم. یعنی موږ کولی شو چې په اسانۍ سره موږ بدون د چې کیبورډ ته لاړ شو هلته انټر ووهو نو موز باندې هم موږ کولی شو چې همدا باندې کلیک کړو هغه لاین قطع کیږي. زیاتره خلک چې د دې څخه ډېره استفاده کوي ځکه هغه کیبورډ څخه ډېره استفاده نه کوي او ترې د دې موز څخه ډېره استفاده کوي. که چېرته څه اوس بل لسې یو سرکل ډرا کوم که اوس دلته رایټ کلیک کړم نو دلته ماته شارټ کټ مینو راکوي. وي ته غواړې چې همدا بیرته انډو کې نو که موږ اوس کیبورډ موږ څخه لرې وي نه شو کولی چې کنټرول زیډ باندې کلیک کړو نو راځو همدلته انډو باندې کلیک کړو هغه سرکل موږ سره لاړ. نو دا ډېر استفاده لري د کار په وخت کې موږ د دې څخه استفاده کوو. نو دا زموږ د نن ورځې درس تر بیا ښه وخت دی خدای پامان.